وفيه بيان عبادة الخاصة وهي الصوم. قلم لبلک زور ورکوے خبچے سابقا بیان عبادت العامہ وفیہ بیان عبادت الخاصہ وہی الصوم. یا ایھا الذین آمنوا اے مؤمنان کتب علیکم الصیام پر اس کلشے ودا پتا سبان دی الصیام روجینی ول سنگا مانا بکوے کما کتب علی الذین من قبلکم لیکن سنگا چی پر اس کلشے ودا فا آخل کو باندی پرز وا چستا سن اوڑان دو لعلکم تتقون دا پارا دے چتا سو زان او ساتے النار دا اور دا جہنم نا یا دا پارا چتا سو پرزگار رشے اللہ پاک وہ طریقے سر ذہن سازی کی ہدایت القرآن لکلی دی. یا الذین آمنوا دادا سے دی لکا شاگر چی خپل استاد چی بچی لگی اوپر اوڑ دس او جدی سے ورتوی جے ای دا غوٹن مخت نہیں ہوئی منڈ پاس لگی اوپر اوڑ دے کس نشتا کر شفقت پا کی نشتا او چی بچی ورتو بیا فکر ہم دے کو نا دس رد روڑو لو جذبہ پیدا کی دا خبر نیو اللہ پاک یا الذین آمنوا ذہن سازے تم پہ کر دے کو نا دیم اللہ پاک کو فرمائل کتب علیکم بس پرسکڑے میں دنو تبدیلی پہ کی نہ راضی خواہ نو بس دخل کو ذہن نیو منی جاسم پہ کی تبدیلی نہ راضی غاڑا بورتے ایک دونو اور دریم اللہ پاک ذہن سازی کی چی صرف پتا نہ دا کما کتب علی الذین من قبلکم مخکینو خلقو باندیم دا ما پرسکڑے ہو سلورم ذہن سازی کی چلے کہ ددے د پارا پرس دا چتو متقش تس شال کیا متقش ملا سے بلال اپری دو اپری دانو تے بیان کو تیرا تھا پر تقوا بیان کی لگیا دے تقوا دا متقی دا تقوا دا متقی دا بیان کو پورے یو گھنٹو ڈزے دا یو مشر والا را یہ روی استاد جی یقین کم ہو پدی متقی متقی ڈیر خب بیان دیو کہ پدی متقی اڑو پی دوں چدا متقی چاہتا ہوئی امولا صاحب ولہ جیسے میڑس تڑک یہ متقی مڑا دے تو وہی ہے چزان لکمرے بند کوٹے تے آواز او در سرے پردے جینے دیا اوخ موقع دے درتا اوغا گمر تو نے کہ وی دی بس تو متقی اے استاد جی وی تا سو تو متقی او مون ورتی جڑا ہوئے مون تو سو ہوئے لکایا جڑا ہوئے او اللہ چ خنارو خن خن غورو رازے گورے ورتا نسل اور مزے انسازی اللہ پاک کہی ہو چدی سر بد اوم تقوا پیدا کی تقوا اور پنزم اللہ پاک فرمائی ایام معدودات اللہ کا خوی یسو رضی دی کہنا بس بذان سخت تیرا کہ یسو رضی دی ہاں اوش پگم عرب و تجارت کو یو عرب بس کو لکھا تجارت کو یو بیا پا کی سفر را گئے نہ پسفر کی خون نہیں بولی کی نہ اللہ پاک کی جمی نہیں سکنا پسفر کی آم روس دا بیسر اوڑے یا دا بچ کم دے قزار اوڑے یا او کو طاقت مینی جی او مزے ہنسازی اللہ پاک کئی بیغی دی سنشتا دنی اولو طاقت دی نشتا دی شوگر بیمار دی گردی دی ختمی دی طاقت دی نشتا دی اللہ وی مینی سا پی دیا ورکا سوار کا لکا ندا او طریقو سر اللہ پاک ذہن سازی کردی دا ہاں رازے گورے اور تو کما کتب علی الذین من قبلکم لیکن سنگ جی پرس کرلے شے پا کسان چ مخ کے دستا سنو نہ دا تشبیہ پس کے دا دا تشبیہ پس کے دا التشبیہ پی حکم صوم و صفتہ تشبیہ پ حکم دروجے کے دا صفت دروجے کے دا لا پی عدد ہی پ عدد کے نہ دا گورے ادریس کاندی علوی سے وئی چ پ مخ کینی امتوں باندے دا عاشوری اور اس پر ازوا دا عاشوری دا روجہ پہ پر ازوا او ایام بیس دیر لسما سور لسما پل لسما دا وی اگر چې د علماء اختلاف پکې سو کوئی چنیول پی مستحب او سو کوئی چنیول پی سو دا چې کوم نه فرض نو به لري چې د روایت نه پرزیت معلومه کی د روایت نه نو موږ چې روایت ته پورې دل تو ګور کنه کما کتب علی الذین من قبلکم فرض کړل شی او مقرر کړل شی او فا کسانو چې مخکې دستا سونه د دین پرزیت معلومه کیو کنه خان و دق فرضیت اللہ پاک بے پر روزی سر سک ختم کا پدی امت بانیم دا فرض ہوئی خان ہاں پدی امت دا عاشوری اور از آن او سال کا ایام بیس انہیں دی کی خبر کرتا زمان ذہن بل خوالا چی پدی امت باندی دا عاشوری اور از پر از وان او دا دری اور از او کنا دا مستحب دی کی خبر کرتا وی بعد فقہا ہوئی چی سی دیا لکا مستحب ہوئی شورو کی او بعد علماء ہوئی چی سو
واجب بی واجب ہو وی دا روایت نس معلومی گی دا چی کم دی وجوب معلومی گی بہر حال نو بیا اللہ پاک رمضان رو لے گا نو عاشورم لاڑا او دا دری ورزم لاڑے وجوب و فرضیت لاڑا خو استحباب ہاں او مک شان چی کم دی باقی دی ہاں لعلکم تتقون دا پارا دی چی تاسو ذان و ساتے دا اور نا یو مانا لعلکم تتقون ما حرم علیکم پی سیام دا پارا دی چی تاسو ذان و ساتے نہ آغ سن چ حرام کلشوی دی پتا سو باندھ پسیا میں پروجا کی ایام معدودات سوم ایام معدودات اللہ پاک فرمائی روجی انہیں سے ایام الرز دی معدودات ہاں شمیر لشو کی روجی انہیں سے پرز شمیر لشو کی دشمیر ارز دی نیل کی ارز دی فمن کان منکم مریضا نہ آغ انسان جگہ دستہ سو نہ بیمار ہوئی خود دل تو فکر کے ہاں مریضا بیمار وی مرزن پدا سی بیمارے سر یضرہ الصوم چروجنی ول ورت سو ور کیل کا ضرر ور کی سراج المنیر نکلی او کنے دا سی بیمار دی چہ دا غروجہ دد دا پارا خدا نار دد دا پارا خدا چل گنا رتی رکی بے خو بتری قولانی سی مرز نہ کم مرز مراد دی مرزن یضرہ الصوم چروجہ ول سو ور کی شو گرے دی یا نور چکم دی دا گردو بیمار دی او علی سفرین یا دے پسفر باندھ سراج المنیر وئی او اعلی سفر قصور قصر پسفر دا قصر دے ہاں دانے جب دا کور نہ روان شی او لنڈی تزی ڈیرے تزی سے پسفر باندھ زم بس روجہ بما تک نہ 78 کلو میٹر تھی مراد فائدۃ من ایام نخر سرو لکھے فافترا او در روجہ ما تکڑا فعلیہن لازم دی پد باندھے عدۃ من ایام نخر شمیرل دا اورز نورو شمیرل دجا لکیا دا ورزنو والذین یتیقونه اپا آخل کو باندے چیاغوی یتیقونه طاقت دروجی لری فدیتن پاغی باندے فدیہ دا اب فدیہ سشی دا ہی طعام مسکین آغا خوراک دے مسکین دی ویدہ پشورو کی دا حکم بیا اللہ پاک دا حکم سو کردو منسوخ کردو ہاں چہ طاقت در روجی وی او یہ رز روجہ نہیں نسم نو پشورو کے حکم داؤ چہ روجہ نہیں نسی او طاقت تمشتا نسو ورکا فیدے چہ کم دے ورکا سو ورکا لگا پو کم دو کلو غنم او یا پو کم دو سیرا او یا پو باندے دو کلو دا دو ٹکی میں والے اکڑا دا بتاؤ سو تو پدے فتاو کہ دا دوان ٹکی ملاوی شیخ الاسلام تو قسمانی سب سلی کی پو کم دو سیرا نو مراد نہ پوخ سیر دے اور اصل فتاوا کی لکلی دی چاں پو باندھے دو کلو نو کلو دے سیر نسی لوگوں نے کم راضی کرنا آکا چیک نہ دیٹو کو تو فکر کرے ہاں والذین یتیقون اور پا آخل کو مانے چاہوی طاقت دروجی لری او نی نسی نو دا حکم پسکے دے پشورو کی بیا اللہ پاک سکا ناسخ سشے دے فمن شہد منکم الشہر فلیصم ہو دا یو توجی میں درتا ہوگا دے میں توجی تو فکر کرو وعلى الذين يتقون شاور الله سیم لکھ لی دی ادریس کا نیلو سے عمران نقل کڑی دی پا اخل کو باندھی چاغوی طاقت د طعام لری طاقت د چا لری طعام کم دیا وی فدیۃ طعام مسکین رس ذکر دے کر یتقونه چاغوی طاقت د چا لری د طعام لری پاغی باندھ لازم نہ فدیۃ فدیہ پہ لازم ہے سر سایہ ور کول پہ لازم دی او اغا سر سایہ طعام مسکین یا لیکن پیش ابھی کو نا نیوتیقونه دا بخبر مقدم شی او طعام و مسکین دا بولا سشی مبتدا مؤخرا او تاویلی دی چی مبتدا مؤخرا درجتن سی مقدم ابھی کنا نو دا دی وجنا دق یوتیقونه کی دا ہو زمین چا تراجے دی طعام تراجے لیکن دا ماتو گور ایدر اس کا نیلوی سے بوئی دا دوی متوجی چی کئی وی اللہ دروجی دا فرضیت تذکرہ اکڑایا نوس اللہ پاک د سرسائے تذکرہ کے دس تذکرہ کے نس سرسائے د قرآن مجید نے ثابت ہے نبی وعلی الذین فا خلق بان یتیقونه چاوی طاقت دس لری د طعام یتیقونه کی حضور میں چا تراجے دے طعام تا کم طعام رستا اللہ پاک ذکر کرے دے کنا دا خبر مقدم دے اغس شوے مبتدا مؤخر او مبتدا مؤخر درجتن سی مقدم بھی نو لہذا کو ضمیر ور تراجے کے نو رستا راجی کول ورته بالکل صحیح دی په مسله باندې پیش شه نو هغه باندې لازم دی فدیه تن پدیا هغه پدیا سره شدی تو عام مسکین نه هغه بسر سایه ورکي چې طاقت د تو عام وی
او د پیسو ورکولی وی دا پکې درې متوجی دوه متوجی شو او درې متوجی سره وعلى الذين لا يطيقونه لا پکې مقدر دی په هغه خلکو باندې چې هغه طاقت دروجی نه لري لا يطيقونه طاقت دروجی نه لري نه لري فدیه په هغه باندې فدیه لازمه ده او هغه فدیه څه شی ده هي طعام مساکین خوراک د مسکین دی طعام مسکین دا پکې څومره توجی شو لکه درې متوجی چلا پکې مقدر دی قرآن عظیم شان کی مثال شته یبین الله لکم الله بیان کی تاسو ته خپل احکامات بیانې انت دلو چې تاسو گمراه شئ دا لګي الله احکامات د دې لپاره بیانې چې موږ گمراه شو نو څه پکې مقدر دی الله تدلو چې تاسو گمراه نشئ هلته لا مقدر تم لا مقدر دی دا پکې درې متوجی او څلورم متوجی پکې چې کوم دی هغه مفسرینو دا کړی دا بیزاوی وی چې دلته اطواق یوتیق د باب افعال لدی او باب افعال کې کله ناکله د حمزه د چا د پاره سلب ماخذ د پاره هغه خلق یوتیقونه چې طاقت اغستل شوی دی دا غوینه دروځي طاقت اغستل شوی دی مسلوب الطاقت دی نو پاغي باندې فدیه ده او هغه فدیه تو عام د مسکین دی فمن تطوع خیرن فهو خیر له هغه انسان تطوع خیرن چې په خوشی سره کوي نیکی د دې سم مطلب دی چې په خوشحالۍ سره کوي نیکی لکه فزاد علی مقدار الفدیه دی مقدار د فدیه خو په کم دوه سره غلط ده کنه دی احتیاطاً څه ورکوي دوه ورکوي کنه دی احتیاطاً څه ورکوي رسې کو نه فهو خیر له په هو نو دا تطوع خیر له دا غره ده لپاره وان تصوم خیر لکم او کو تاسو روجی ونیسه خیر لکم دا تاسو د پاره غوړ دی من الافطار والفدیه د افطار او د فدینا ان کنتم تعلمون کو چری تاسو پویګه ما فی صوم من اجر و فضیلت هغه چې پروجه کی دی من اجر اجر و فضیلت او فضیلت شهر رمضان الذی انزل فیه القران دا الله پاک بیان د ایام معدودات کی الګه غد شمیر اورز کم اورز دی شهر رمضان میاش د رمضان الذی اغم میاش انزل فیه القران چې نازل کړل شوی دی په دې کې قرآن په دې باندې ښکال دی چې الله پاک قرآن مجید په ټولو میاشتو کې نازل کړی دی پر رسول الله مبارک باندې نو مزری وایي چې نه ته پې نه شوې کنه یار جملتن واحدتن چې د لوحې محفوظ نه الله نازل کړی دی نو په لیلۃ القدر کې ټول نازل کړی دی فکر هم دی کو نه څنګه عبارت دی انزل القرآن جملتن واحدتن نازل کړی شوی دی قرآن ټول په یو ځای من اللوح المحفوظ د لوحې محفوظ نه فی لیلۃ القدر پر لیلۃ القدر کے من شهر رمضان د شهر رمضان نا الی بیت العزت فی السماء الدنیا بیت العزت او بیت العزت د دې دنیا اسمان ته نو په یوش پک نازل دی او دا کم غیر کم زیتا د لوح محفوظ نا د دې دنیا اسمان ته په شب قدر کې الله پاک ټول جملتا نازل کړی دی په مسله باندې ورسېل نو دا هغه طرف ته الله اشاره کوي ها هدل للناس دا قرآن کریم ہدایت دے للناس دا ٹولو خلقو دا پار وبینات اوے واضح دلائل دی من الہدا دا ہدایت والفرقان دا والفرقان یو کسرا تو مانو کیزے دا باطل اس تاسو تاسو ترجمہ کو مخا وبینات واضح احکامات دا ہدایت والفرقان واضح دلائل دی واضح دلائل پکی د امتیاز د حق او د باطل دی په قران مجید کې واضح دلائل دي والفرقان د امتیاز د حق او د باطل دا معنا ادریس کاندلوی سب کړی دا سی واضح دلائل دي چې په هغه سره بت امتیاز راوستي شي په حق او د باطل کې نو واضح دلائل پکې د امتیاز د حق او د باطل دي فمن شهد منکم الشهر اغه انسان چې هغه سبیا لیکه شهید مانس ده حاضر سراج المنیر دا مان کړی اغه انسان چې هغه حاضر وي منکم دستاسونه الشهر په دغه میاشت د رمضان کې ولم یکن مسافرا او دی مسافر نیوی روح المانی وي فل یصم پیه مدارک لګولې دي نو دی روزه اونې سی په دې میاشت کې فل یصم پیه ومن کان مریضن او اغه انسان چې هغه بیمار دی او علی سفر یا په سفر باندې فافطر او درو جما تکړه فعليه عده په د باندې شمیر لازم دی من ایام اخر د نور اورزو الګدا حکم الله پاک مخکې ذکر نه کړ دوباره ولې ذکر کړ
تکرار دے کنے دے او اللہ پا خوش نہ کئی اس بے سے تکرار نہ کئی او مسئلہ باندھ نہ رسے کنا باس نما تو کرے لکھو نظان پہ کے منگو بھی کنا چ اول دا حکم ہو چکنی سے کنی نسی خبیا دا حکم اللہ پاک سکا ناسخ سوک دے فمن شاہد منکم الشہر چ بچا مانے میں رمضان رالا اور دی مسافر نے دی دی بس گئی نما قبل حکم اللہ پاک سکا نو زین تدار آتل چ جوڑی دا نسخ دا دا عام دا اگر دا مریض دا پارا چ کم رعایت ہو دا مسافر دا پارا چ کم رعایت ہو ام جوڑی سشو منسوخ شنو اللہ و انہا نا گورے غنی دی منسوخ اگر اسم پخپل حالت با نسدے دا برقرار دے نو دا اللہ پاک دا سد پارا روڑیا دا دا پارا دا دا پکولو دا دا قواہ دا پارا دا ازالے دا چا دا دا قواہم دا قواہم دا پکڑا چکورے دا ما قبل حکم منسوخ تی خدا دا حکم ندی منسوخ ومن کانا مریضن اگر انسان جگہ بیمار دے او علی سفرین فافترا فعلیہ عدت من ایام اخر دا من ایام اخر من ایام اخر اللہ پاک ولی ذکر کی فعلیہ القضاء اللہ پاک ذکر نکڑا ہے اے ماں تو جل کر فعلیہ القضاء اللہ پاک ذکر نہ کسی ہوئی دا دونوں کو تعبیر اللہ پاک والے کہ مفتی شفیع سے معارف القرآن کی وجہ ذکر کرے دا ودی کہ اللہ پاک دیر بنیادی خبر طرف تو اشارہ کرے دا امان اللہ مولی سے دے ہوگو رہا سا خبر تعالی اشارہ کرے دا ودی خبر تعالی اشارہ کرے دا چی مسافر دی دا سفر ندی راغے خورز ورطانو ملونش منورے او مرشو بیمارو او بدق بیمارے کی دی سشو دا دنیا نہ لاڑو اور روجی ورت پاتے ہوتے تو موقع ملونش و ایام اخر ورت ملونش چاہے کہ دس روڑے وے قضا روڑے وے دا قضا روڑو نہ مخ کے مخ کی دس شو وفات شو نہ نہ پسش تھا قضا اشتا آن پہ فیدی اشتا فیدی خوبا کس بانی چی بچا بانی سرش قضا رش پتہ بانی سنشتا قضا نشتا دی پا مسئلہ بانی ورسے دی یرید اللہ بکم الیسر ولا یرید بکم العسر غواڑی اللہ پاک بکم پتا سبان الیسرا اسانتیا حیث اباح الفطر بالسفر والمرض مدارک لکھ لی حیث اباح الفطر پتی حیثیت چی مباح او کر دو الفطر روجا معطول پا سفر سر و پا مرض سر دادا اللہ دا رخنا اسانتیا دا کر ولا یرید بکم العسر نہ غواڑی پتا سبان العسر تنگ سیا مدارے وجنا پا قضا کی تا تخصیص انہوں کہا چکورے پتہ یو میش کے بدن دن قضا را کر دے نا وہ قضا دے چکل رو کر سو لے تا اللہ پاک اجازت در کرے دا اللہ پاک پتا با دے تنگ سیان نکی کن ولی تکمن العدت ولی تکبر اللہ دا زیب اس لگو دل دل لگو نے پکرو کہا متوجی ہوئی کن ستڑے ہونے ویأمرکم بالقضاء رازو سے وہ لگو ویأمرکم بالقضاء اللہ حکم کی تا تا بالقضاء پا قضاء سر ولی لتکمل العدت دا دا دے دا پارا کنا چی تو پورا کی کنا العدت عدت ما افطرا شمیر دا اغر وجو چی کمی تا ندی نیولی تا پاکی افطار کردے تفسیر ما وردی دا قشان لگو لی دی ہاں ویأمرکم بالقضاء اللہ حکم کی تا تا پا قضا بان کو پیدر پی نیسی کو جدا جدے نیسی کو شمیر با برابرے ہاں شمیر با برابرے ولتکبر اللہ اور جت الوی بیان کی دا اللہ پاک تکبیر سے تو وہی لگا اللہ الوی گڑل ولی تکبر اللہ جت الوی بیان کی دا اللہ پاک علام ہدا کو لوی بیان کا دا اللہ پاک علامہ پدی ہدا کم چ رہنمائی اکڑا تاسو تا پکزا روڑو لو سرا چ رہنمائی اکڑا تاسو تا پکزا روڑو لو سرا دادا اللہ سونا لوی میں ربانی دا بے خیر دی بیماری بیو نہیں سا پا سفر باندھے ہاں بے انسا اس کو اللہ دا اعلان کرے ہوئے چلے سفر دا وجہ نہ تارو جمع تکڑا ماں اجازت کرے دے دا بیمارے دا وجہ نہ تارو جمع تکڑا ماں اجازت کرے دے خلاڑ دا برکات نہ محروم شو ہر وقت بے انسان بے سر ہو کو نہ اللہ پا کوئی نہ زما لوی بیان کیا ما پا دے قضا روڑو لو باندھے تے دا برکات دا روجی نہ محروم ہو نہ ساتھ دے ولی تکبر اللہ لوی بیان کدا اللہ پاک علامہ حداکم لوی دا وجہ ولی بیان کیا علامہ پدی باندے حداکم چی رہنمائی اکڑے تاسو تا سا طرف تیا پا قضا روڑو لو دا سی ادریس کرنے لوی سب لگو لے ولعلکم تشکرون اور دا دید پارا چی تاسو شکر ادا کی اللہ دا اللہ پاک علی نعمی ہی پا نعمتون دا اللہ پاک سونا نعمتون در باندے رو لے گل
نو چې خوشحالی در باندې الله راولي نو شکر ادا کا لاړ شو دوه رکعت نفل کا فکر هم دی کو نه پاکستان آزاد شو دا د الله نعمت دی کو نه یو دوه رکعت سو کیا امو خوب کی گڑی وإذا سألك عبادي عني فإني قريب رازي گورے ورتھا وإذا سألك عبادي عني دروجی تذکرہ شروع دکن او پروجے کی دعاگان قبلی کی خاص کر په وخت افطار کی اللہ پاک قبلی نو وإذا سألك عبادي عني چکلتان ته پوسکڑی اے نبی علیہ الصلوۃ والسلام زما دا بندین عني زما پبارکی زما پبارکی چمون اللہ تپ قلار قلار آواز وباسو کنا سم چغی ورتو وہ نو ورتو وے چغی مواخ فانی قریب فقل لهم انی قریب تدوی تو وے انی قریب زن از دیم کنا ها زن از دیم پکم اعتبار سرا بالعلم والحفظ پہ اعتبار دے علم سرا پہ اعتبار دے حفاظت سرا لا یخفا علی شیء پما با نستا یو شیم پٹن دے دا مخازن مانا کڑے دا اور فإنی قریب ذن ازدیم فإنی قریب الاجابت ز قریب الاجابت ما قبولیت طرف تن ازدیم آیا استاد پارا دعا گان قبلو میا اور تفسیر ماوردی پل لگو لی دی قریب من سماع الدعا نزدیم اوریدو دعا تا اجیب دعوت الدعا باس ما تو گرے یو جلک مال رکھے تفسیر کبیر کی امام رازی سے بوئی چھے کم دے کی دار آغلی دی چھے صحابہ کرام تانا دا تو پوس کی نو قل یسألونک عن المحیف قل ہوا ازل دا سید دنیا زیادہ راغلی کرنا یسألونک عن شعر الحرام قتال فی قل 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 آغلی دی جواب کی تور تو ہے تور تو ہے دو زیادہ دا چھے کم دی جدیر جدا راغلی دی یو خدلتا اللہ پاک قل ندر اوڑے دا قولی والے ندر اوڑے یہ پدی کی دی طرف تی اشارہ دے اہمیت دا دعا تی اشارہ دے اللہ پخپل بانے جواب برکی چی فإنی قریب اے پیغمبر تور تمو ہے آن زور تا پخپل ویما چی فإنی قریب اے بندہ زتا تسیم ہے دانیز دیم او بل ویسألونک عن الجبال تانا تپوس کی دغرون متعلق چی دا پورس تا قیمت چر تلاتش فقل التفار آغالی نور زینون کی فاوا سر ندر آغالی التسر آغالی نقطہ پکی صدا وی نقطہ پکی دا دے چھے اے پیغمبر فوراً جواب پر کا زکر چھے دا مسئلہ دا عقیدی مسئلہ دا چھے عقیدی خراب ہونے شد دا مسئلہ دا سا مسئلہ دا دا عقیدی مسئلہ دا اجیب دعوت الدائی زکر قبل اوم دعوت الدائی سوال دا سوال کون کی ازا دعانی آن چکل امان او گواری ازا دعانی آن چکل امان او گواری نوزی سکو مالکا سوال قبل اوم اجابت چاہتے ہوئی لکھی اجابت تفسیر جمل لکلی دی فی اللغت اطواعت اقوارو کا اعطاء ما سألہ مظہری لکلی دی اعطاء ما سألہ چسی غوتی دی اغور کول دیت اجابت وی لکی گی ہاں اجابت نو فل اجابت من العبد اطواع ومن اللہ العطواع نو اجابت تا بندنا دا ستا وی لکی طاعت تا او چدا اللہ دا لخشن بیا ستا وی لکی گی اتوا تبی لکھی گی زقب لہوم اسوال سوال کون کی زاد آئینی چکل زمان اغواری فل استجیبو لی پس قبولتی اوکڑے لی زمان دا احکاماتو اے زمان بندگان والیؤمنو بی او یقینو کے بی پما باندے لعلہم یرشدون دا پارا دوی لعلہم یرشدون یہتدون دا پارا دوی چی دی ہدایت بیامومی ستا لکا ہدایت بیامومی روح المانی وی لما سوالہ دینہم و دنیاہم د خپل دین او د دنیا مصلحت طرف ته راهنمایي بیا مومي یو اجابت ته یو استجابت ته په دې دانو کې فرق ده اجابت مطلق جواب ته وي کو په نعم سره کو په لا سره کو په بلا سره اجابت څه ته ویل کی مطلق جواب ته یو استجابت ته استجابت چا ته ویل کی چې څه غواړي اب زه در کوم چې څه غواړي نو ګور الله پاک دا مؤمنان پا حق کی اجیب و ذکر کا زی اجابت کو ما اجابت دا دی چیزا ما خواہ دا چکل قبلوں میں ستا حکمت تب گورم ستا دا حکمت مطابق پچھ کم دے سکو مالک آیا دا آگان قبلوں مستا نو دا اجابت دی مطلق جواب کہ غب پنا عم سروی کو پلا سروی او کو پا بلا سروی دا اجابت دی او یو سدے لکا
استجابت ته استجابت هغه الله پاک په خپل جانب کې ذکر کیا چې زما په احکاماتو کې د استجابت نه کارواله سچ درته وې منو دا اومنه سچ درته وې ما دا اومنه کنه پین نه پیګه پیا او امام رازی رحمت الله علیه وی یو ګور کنه الله پاک سو وی فل استجیبو لی امام رازی وی چې الله پاک فرمای چې زستا دوا قبل محالان کې تا ته محتاج نه میا نو ته په طریقو لازم احکامات قبل وا زکه چې ته ما ته محتاج اے وحل لكم ليله الصيام الرفث رازی باقی احکامات الله پاک د روزو ذکر کړي حلال کړل شوی تاسو د پاره ليله الصيام پشپ د روزو کې الرفث مشغوله کېدل اعلان سای کوم خپل بیبیان سره شروع کې حکم ډیر سخت روزه باندې ما تکړه کنه سبا دې ما تکړه روزه نو تر څو پورې به دې ما سوتن موز نو کړې یا به او دې شوی نه وي خوراک وسکات برواو خو چې سبا دې وکړه یا ما سوتن موز به دې کو یا بس او دې بشوي بس بیا به عقل او شب هغه حرام نزدیکت هم حرام شروع کې دا حکم سخت حکم ایو صحابی په دې کې مبتلا شو کنه هداغونو مفسرین را نقل کړي تفسیر ذخیرۃ الجنان کې نوم را نقل کړي دی حرمه بن قیس حرمه بن قیس چې هغه راغی او روزه ماته کړي او په غیاب یې اسکلی او ټول اور ذکر کړي خځه ورته دی کوم دی نو سره ولوم ما سره وسشته نو کور کې سشته نه دین وبسره وای ا چې هغه راتلا نو تاسو او د شی د شریعت حکم خو بده او چې ودو بشو اه بیا به خوراک سکاک نارو ټول اورزم نار نغور او پشپم نغور په سبا باندې به ټول اورس کار کو بیا چې ما خام راغی ها کور کې سنو غریبی ما غټم کې غربت ډیر زیات خزه ولا تیاری کو ته بل کور نه یا اچ هغه را لدی بیا سو شو او د شی او بیا په سبا باندې به هوش شو ځکه چې انسان دو ورځې او دوش په مسلسل پناره کې تیری او سون خوري نه الله پاک بیا پدی کې تخفیف نازل کا سنازل کیا وحل لكم ليله الصيام الرفث حلال کله شوی د ستاسو د پاره ليله الصيام پشپ د روزو کې الرفث معنی مې سوکړه لگا رفث چاته ویل کی سراج المنیر لیکلی دی کلمه جامعه لكل ما يريد الرجال من النساء کلمه جامعه دا یو جامع کلمه ده لكل ما يريد الرجال من النساء چې د کوم سی سړی مطالبه کوي د چا نه د خزنا دې طرفس وی لیکيږي ها او یو سړی خپل زنانه خولې پروژه کې نو خولو له پشریت کې جایز دي که جایز نه دي پروژه کې جایز دي کنه او چې لاړې تیری نشي دا ټکی په کې یاد ساتي ها چې څه تیری نشي آیا واست مولا سه وناغه یو کس ولرا چې رجی ماته د سپیدم مخه د سپیدم ورته بدا د سپیدم دی خو ډانګي بدر سری ګوري سب بدر سری ډانګي بدر سری ګوري په به ډانګي تیری کې دمو نه وای کنه یقینا کچ برابر دی نو ما درته وی چې روا دی ا زمو یو استاد هغه ډیر خشته خبره کول مشال استاد زمو وی دی فقه وی دی چې دا روا دی وی دی روا کړی دی کین یقینا کا خو سم کوشته وی سړی پیله موړ شي هن لباس لکم وانتم لباس لهن راځه ګوره ورته هن لباس لکم الله پاک سے فرمائے دا بیبیاں چی دی لباس لکم دا لباس تے دستا سو دا پار و انتم لباس لہن او تاس لباس دی دوی دا پار پدی کی گن تو جہاد دی دا زنانا لباس لکم لباس دستا سو دا پار پردہ دا فواحش نا یومان پردہ دا بدنامی نا ہر چا تا پتہ لگی چی دے خزت یا لباس د انسان د فطرت تقاضا ده ننګاپن بربن جون تیرول دا د هر چا د فطرت خلاف دي سو کوم نخ وخی بربن کې دل فطرت نه برداشت کی نو څنګه چې انسان لباس ته محتاج دي د قشان خزه ته محتاج دي بغیر د لباس نه وخت نه تیری نو بغیر د خزه نه وخت نه تیریږي درې توجیهات شو سلورو متوجی خالص سیف اللہ سیف کڑے دا چھ دا لباس نلوی رازدار نشت دے زکا چھ دا لباس مخی تا تب بے لباس ہے یا لکہ زمونگو دا لباس پامنس کی سشتا نا دا لباس مخی تا سیم ہے بے لباس ہے خو لباس زمان سن ہے
آیا می نه لیکنه چاته می آیا نخ کار کی زما رازدار دی نو خزه خاون ل پکار دی چې دا د یو بل د کمزورو رازدار او امین وی یو بل ته نور خلکو ته نخ کار کی په بل لباس کې دی طرف ته اشاره سلورم توجی شو پنځم توجی تفسیر جمل کې لیکل دی ودا الله پاک تمثیل لصعوبه اجتنابهن تمثیل پیش کړی دی مثال چې د دوی نه ځان ساتل مشکل دی اجتناب ته نه مشکل دی وشدت ملابستهن او الله پاک مثال ورکړی دی د شدت ملابست د پاره څنګه انسان د لباس نه بغیر زندگی نه تیریږي د قشان د خزنه بغیر هم زندگی نه تیریږي سراج المنیر پاکستان له توجی کړی هغه وای هن لباس لکم ایسا قانون لکم دا سکون دی دستاسو د پاره څنګه لباس انسان نیه چولی نو ده ته سکون نه ملاویږي لباس واچی نو په آرام شي ډېر مطمئن شي د قشان خزا سکن لکم دا سکون دی دستاسو د پاره یو خبره بیا ډېر بل جواره کړی ری د سور شی چیړلې دی وی خزه د سړی د پاره لباس او سړی د خزه د پاره څه لباس ما درته وی کنه چې د سړیو د لباس په منځ کې سشتانه نو دا دی طرف ته اشاره ده چې کله سملی نو سو کې لکه تجرد کې عند النوم دا ارس نسان سو کې لکه خالی کې و اجتماعهما فی صوب واحد پیو جام کې راغون شي پیو بلستن کې پیو کمبل کې راغون شي نو دا یو بل سره داسې یو ځای شي ته به کو دا دواړه د یو بل لپاره لباس ته د یو بل لپاره څه ده دا چې کوم دی جامه ده ذخیرۃ الجنان کې لیکلی دي چې څنګه لباس د انسان عیبونه پټی نو د قشان ښځه او خاون به د یو بل څه پټی لکه یا عیبونه پټی څنګه چې لباس د انسان دپاره زینت دی نو ښځم د دې سړي دپاره څه دی دا چې کوم دی زینت دی په مسله باندې ورسېده او یو توجی پکې امام قرطبی صاحب کړی دی وی هن لباس لکم هن فراش لکم دا ښځه د ستا د پاره داسې ده لکه تولای و انتم لباس لکم و انتم لحاف لهن ته داسې لکه پسو بلستن علم الله انکم کنتم تختانون انفسکم علم الله پویږي الله پاک پوی دی الله پاک انکم چقینن تاسو کنتم تختانون انفسکم شی به تاسو تختانون انفسکم چې خیانت کې به واچوي تاسو خپل ځانونه بی اتیان النساء پراتک کولو کې خوځو ته فتاب علیکم الله مې ربانی وکړو په تاسو باندې.